بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم تاسو ورور او تاسو ګورئ اکټیو ټي وی. نن مې تاسو لپاره یو بل زبردست معلوماتي او ډیره خوندوره ویډیو راوړې ده. په دې ویډیو کې به موږ دا خبره کوو چې آیا په قرآن او سنت کې تعویذ شته او که نشته. د تعویذ څه حیثیت دی؟ مفتی صاحب وایي که چا د قرآن نه ماته تعویذ ثابت کو زه به 1 لک روپۍ انعام هغه له ورکمه، او نه په سنت کې د تعویذ ثبوت شته او نه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مسلک کې د تعویذ ثبوت شته. د دې نورو قیمتي او خوندورو خبرو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو شیر یې کړئ. راځئ چې نورې خبرې د مفتی محمد منیر شاکر صاحب نه واورو چې مفتی صاحب څه وایي د تعویذ په اړه. راځئ چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورو. نه د قرآن نه تعویذ ثابت دی او نه د سنت نه ثابت دی. دا چیلنج دی که چا د پیغمبر علیه السلام نه تعویذ وښیو زه به له 1 لک روپۍ انعام ورکړم. چرم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د تعویذ ثبوت نشته. بله خبره درته وکړم، موږ تاسو په مسلک د امام ابو حنیفه رحمه الله یو. هر سړی وایي چې زه د امام ابو حنیفه په مذهب یم، وایي که نه وایي؟ د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک څه دی؟ د امام ابو حنیفه رحمه الله استاد د ابراهیم نخعی رحمه الله، دا هغه په باره کې راځي فضائل قرآن لی ابی عبید القاسم بن سلام الحروی صفحه نمبر 382، او دغه روایت مصنف ابن ابی شیبہ جلد 5 صفحه 36 کې طبعت دار التاج بیروت آگے کے راگری کانو یکرہون التمائم کلها من القرآن وغیره. ابراہیم نخائی دے امام ابو حنیفہ استاز دے. آغا وی چی صحابہ کرام چی چمرو منگا چلی دلی وی چی آغوی بطولو بد گنلو تاویز اگر کد قرآن نہ بچا لی کرے کہ قرآن نہ بچا تاویز لی کرے آغا بیم بد گنلو. بیا وی وسال تو ابراہیم وی ما دے ابراہیم نہ تپوسو کو فقلتو والقو فی عزودی حاضح الآیہ ورطاوی اجماع ورطاوی ابراہیم نخائی تا چیرے جیزو خو پخپل مٹ باندے دا تاویز تڑم چاگے کی ملی کلی دی چیا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراہیم. یہ رجی دا سنگ ہے من حماد تبید وجنا کانت ویچ پا ما باندے وا نو دا پا مٹ باندے زدا تاویز دو گرد قرآن ہے تکنا یا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراہیم فکر حضالے و ابراہیم نخائی دا پدا اگرنا رشے میں تڑا دا خو گناہ دا نشتا دا شے. صحابہ کرامو دا تاویز تڑل شرک گنا. حسن بصری رحمہ اللہ داخل کی منی فضائل القرآن دے امام حروی صفحہ نمبر 382 کے دے امام حسن بصری قول ہے اگو ینہو کانا یکرہو ان یغسل القرآن و اسقاہو المریضہ او یتعلق القرآن داد ساخت مبارکی دے. بعض خلق پرچ کے یا کاغذ کے دے قرآن ایتنولی کی بے عبو سروینزی مریض لے ورگئی وہی شرط دا جائز دی. نو پدے فضائل القرآن دے امام حروی صفحہ 382 کی لکی حسن بصری رحمہ اللہ قول دے آغو ینہو کانا یکرہو یغسل القرآن. حسن بصری بدابت گنالا چسو قرآن اولی کی و بیائی ہوئینزی و اسقاہ المریض و بیائی مریض باندے اس کی او یتعلق القرآن یا قرآن مجید تاویز غاڑے لاس لوا چاہی وی دا حسن بصری بد گنا. نو حسن بصری تو پنج پیرے خونو کا نو وحابیو. نو خلاصہ دا کلام دارا چی تاویز نہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ثابت تے اور نہ دینا دا تارونا و دا پٹھے ثابتی دی او دا کم روایات چھ دا تاویز مبارک راگلی دی دی طول روایات و باندے کلام دے. اول خبر خدا لگ چھ روایت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ نشتا. کم روایات چھ دا صحابہ مبارک راگلی دی دا طول روایت کمزوری دی ضعیف دی. یہ بہترین کتاب دا دے مبارک در تخیم کچرتا در تملاو شو. تاویز کے متعلق صاف صاف باتیں مولانا سخیدات خوستی د بلوچستان دے اگلی کلے دے کلے کتاب دے و بہترین پا ہر موضوع باندے بحث کرے دے پا ساخت باندے ہم کرے دے دا محبت پا تعویز باندے ہم کرے دے قرآن نہ لکلے شوئی پاگے ہم کرے دے دا ابجدو والا باندے ہم کرے دے. آگا طول روایات چکم خلق پیش کئی کمزوری روایات دزان دا پارا لار کولا ہوئی آگا طول روایات نقل کری دی و پاگے باندے زبردست کلام کرے دے. لہذا ہر قسم تعویز اور پخاڑا کے کونچا کے او دس پلانے لوگے کول او تورے جنڈے لگول او ماتے کٹوے لگول او یا ہر حق شے چاگا پکاڑا یا پلاس باندے کول اغینا دانیت وی چیر جیدہ ما دفلنی سیز نہ ساتی بد غگر نہ منع کئی او مرض نہ منع کئی یہ جیرہ باندے بد نظر نہ لگی او دا دی سیز دلاس زما دا فلانے شے بچ دیت
نو څوک هم چې د داسې کم یو شي نه دا توقع لري نو هغه د الله سره شریک کو هم دا شرک دی او څوک چې شرک وکړي قرآن وایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء قرآن وایي چې چا شرک وکړو که ذره برابري چرې به الله معاف نه کړي نو تعویذونه د غاړو نه او مټونو نه دا تارونه د مټونو نه او د غاړو نه دا لرې کېدا د مشرکانو عادتونه دي او که څوک په دې باندې دلایل غواړي نو ما سره نورم شته خو مقصد مې دا یو څو کتابونه مې چې پیش کړل دا صرف د هغو خلکو دپاره چې څوک قرآن او سنت مني نو هغه دپاره یو دلیل هم کافي دی او څوک یې چې نه مني هغوی ته لکونه هم کافي نه وي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.